بسم الله الرحمن الرحيم تیر اور چے من پرن کما کی یو لیکچر درس ورک چے رن کمانڈ سے دپار استعمالی گی دا خبر منگا وکڑی وش دے رن کمانڈ دوہم پارٹ ترازم چے ہاگے بانی کمپلیٹ شاوخوا مگلس دقی سنہنی می دقی شاوخوا ویڈیو کڑی را زنی پروگرامونا پا کمپیوٹر کی اخلاص اولو طریقی مهم دا نه ده چې دا رن کمانډ او رن کمانډ څه شی دی. مهم ده پروګرامونو پیژندل او په کمپیوټر کې د پروګرام د خلاصولو لنډه طریقه چې په یو ځای کې انټرویو وي په هغه ځای کې سړی لږ د جرت نه جرت یې ضعیفه وي او د جرت لاندې وي موسم چې دی په خپله هغه د خپلې خوښې مطابق چې دی نشي خوځولی یعنی ګډوډ کېږي تنه کله په یوه ځای کلیک او کله په بل ځای د دې لپاره چې دی تر ټولو نه سمه لاره او ښه لاره چې دی رن کمانډ دی. تېره ورځ چې دی منګه ورډ ایکسل پاور پوینټ او ځینې نور کمانډونه چې دی منګه په رن کمانډ د لارې یوز کړل اوس چې دی راځم د هغې نورو بعضې ځینې پروګرامونه چې دي په ونډوز کې دي. په ونډوز کې موږ سره یو پروګرام دی په نامه د نوټ پیډ. نو رن کمانډ ته چې تاسو راځئ دلته به ورته لیکئ چې نوټ پیډ پروګرام ماته خلاص کا نو دا به تا ته نوټ پیډ پروګرام د رن کمانډ لارې خلاصوي. بیا راځم ونډوز کی پلس آر یعنی رن کمانډ یو پروګرام بل دی د ورډ پیډ په نوم باندې چې دا د مایکروسافټ ونډوز 10 د انسټالیشن سره په یو وخت کې انسټالیږي او راځي. شکل او صورت یې د ورډ پروګرام ته رقم دی. دریم چې دی بیا راغلم ایم ایس پینټ یو پروګرام دی. ایم ایس پینټ یعنی مایکروسافټ پینټ یو پروګرام دی. دا هم چې دی د رن کمانډ د لارې نه د ایم ایس پینټ په نوم باندې خلاصولی شو. د ایم ایس پینټ په نوم باندې چې دی دا مونږه خلاصولی شو نو دا مونږ سره د ایم ایس پینټ پروګرام د خلاصولو طریقه وه. که چېرته زه راشم دلته رایټ کلیک کوم دلته کلیک کوم د دې ځای نه او دلته چې دی زه د کنټرول پینل پسې ګرځم نو دا ماته ډېره مشکله ده. نو تاسو به راشئ ونډوز کی پلس آر رن کمانډ ته به راشئ او دلته به ولیکئ کنټرول او دا به د دې ځای نه چېږئ اوکې وې کوئ کنټرول نو تاسو ته چې دی د دې ځای نه کنټرول پینل راخلاص شو. کنټرول پینل دا مونږه د دې لارې نه خلاصولی شو. که سپیس سره ورکم او پینل سره ورکم نو مونږ چې دی پینل هم مونږ د دې لارې نه چې دی خلاصولی شو. تاسو وګورئ مونږ سره چې پینل سره اضافه کو هم خلاصولی شو. ولې د دې یو برخه اوس خلاصو مثلا زه خلاصوم دا د ماوس ونډو دا ماوس را خلاصوم نو دلته نشم راتلی.